الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سورة الفاتحة شریف متعدد دروسنا بعد امید دے زمن زیات ملګری به ورباندې پوه شوي وي د دې چې کومې جملې دي او مفردات دي ما د هغې تشریح کې ډېرې ورځې ولګولې د دې دپاره چې دا ستاسو ذهن نشید شي او دې باندې پوه شئ دویم دا چې ټولو کې مشکل امر په تفسیر د قرآن شریف کې ترجمه د قرآن شریف ده چې کم مسلمان او طالب العلم او عالم او ملا د قرآن شریف په ترجمه باندې پوه شو نو تفسیر باندې پوهیدل ورته آسان دي لیکن ترجمه نه مراد ترجمه د الفاظو د قرآن شریف ده د قرآن شریف په رڼا کې لغت عربي لغت باندې پوهیدو سره د قرآن شریف د مفرداتو هغه لغوي معنی چې هغه په قرآن کې مراد دي په دې باندې پوهیدل ضروري دي زما په دې لفظونو باندې غور کوئ ښه د قرآن شریف چې کوم الفاظ دي او کومې جملې دي د دې جملو د دې افرادو لغوي معنا باندې پوهیدل ضروری دي خو هغه معانی چې هغه د قرآن شریف الفاظو کې مرادي ځکه عربي ډېر وسیع زبان دی پراخه زبان دی د یو لفظ دپاره متعدد معنی دي هغه متعددو معنیونه څه معانی داسې دي چې هغه د قرآن شریف مراد دي او څه معنی
د الفاظو د قرآن شریف داسې دي چې هغه په قرآن کې مراد نه دي. دا کافی نه ده چې قرآن شریف عربی ژبه کې الله نازل کړی دی، نو بس عربی کې چې کومې معناګانې دي بس همدا مراد دي. دا یو گمراه کن سوچ دی او کفر ساز سوچ دی، د قرآنی د علومو نه د بغاوت سوچ دی. کدا سوا قرآن شریف عربی کې دی او صرف عربی باندې پوهیدل دا د قرآن شریف دانۍ دپاره، قرآن شریف فهمی دپاره دا کافی وی او ضروری وی، نو بیا به دا قرآن پاک الله په محمد رسول الله نه نازلولی، خو قرآن به نازل کړی وی او د قرآن شریف چې کوم لومبی مخاطب و هغه عربی باندې پوهیدل، د عربی په رموزو باندې پوهیدل، اسرارو باندې پوهیدل، دغه معانیو باندې پوهیدل، نو بیا د قرآن شریف رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازلېدل او به حضور ته قرآن کې دا ویل لتبین للناس، لتبین للناس، لتبین د دې دپاره اے محبوب صلی الله علیه وسلم چې دا قرآن شریف د خلکو ته بیان کړي. نو کو چرته قرآن شریف په معنی مرادیو کې د دې معنی تعیین رسول الله صلی الله علیه وسلم په تعلیم باندې موقوف نه وي، د هغې په تفهیم باندې موقوف نه وي، دا خلکو باندې زده کولو باندې د رسول الله موقوف نه وي، نو بیا خو د قرآن شریف نازلېدل دا کافي و او دا خبره نه وه پکار چې لتبین للناس، لتبین للناس، لتبین للناس معنا څه ده؟ لتبین للناس چې ته خلکو ته بیان کړې. دا قرآن شریف مې نازل کړی دی، د څه دپاره مې نازل کړی دی؟ بیان للناس هم دی او دا تبیان کل شیء هم دی. بیان او تبیان د دوانو معناګانو کې فرق دا دی چې بیان هم بیانولو ته وایي، ښکاره کولو ته وایي، واضح کولو ته وایي، او تبیان هم دې ته وایي، لیکن په تبیان کې حروف زیات دي او په بیان کې حروف کم دي. او د عربی یو مشهور قانون دی چې زیادت البناء تدل علی زیادت المعنی. نو دا د هر شي کامل بیان دی او بیان دی وهدى للناس. نو بیانم دی، تبیانم دی، ہدایتم دی. لیکن د قرآن شریف دا یا ساتي څیزونه داسې دي چې که موږ زر ځله دا خبره کوو او اوس خو عامه مشهوره ده، خلک وایي قرآن شریف د علومو عالیو ته نه دی محتاجه، دا علم الصرف، علم النحو، علم المنطق، علم الحکمت او علم منطق، لیکن داسې نه دی، بلکې قرآن شریف کې دا علوم دي، دا علوم د قرآن شریف نه مستفاد کړی شوي دي. لیکن دا بیله خبره ده چې د خلکو ذهنونو باندې پردې راغلی دي، پردې او د خلکو سوچ غلط دی. یضل به کثیرا ویهدی به کثیرا. نو یضل به کثیرا څوک دي؟ هغه کسان دي چې هغه د قرآن شریف تعلیم د قرآن شریف په رڼا کې نه کوي. نمبر 1 د قرآن شریف تعلیم
تفهیم، تفسیر، تشریح د احادیث مرفوعو پرنا کې نه کوي. د قرآن شریف تعلیم، تفسیر، تشریح هغه د اقوال صحابو پرنا کې نه کوي. د قرآن شریف تفسیر او تعلیم د مسلمانانو اجماعي او اتفاقی عقایدو پرنا کې نه کوي او د خپل ځان نه کوي. لکه د نن سبا چې کوم منکرین دي، منکرین هغه یې مخې ته قرآن شریف پروتي. د جمعې په ورځ باندې زمونږ د ډېرو ملګرو سره د قرآن شریف کتاب قرآن شریف هم ورسره وي، خو کله ورسره د احادیثو کتابي او کله ورسره د خپلو اکابرو خاص موضوعات باندې لیکلی شوي کتابونه ورسره وي. لیکن منکر په لاس کې قرآن نیولی، لیکن د قرآن شریف تعلیم دا کم چیزونه چې ما ذکر کړه د دې لحاظ پکې نه ساتي. نو چې نه ساتي نو په خپل هم ګمراه کیږي او خلک په خپل هم ګمراه شوی دی او ګمراهان دي او نور خلک هم ګمراهان کوي. په دې وجه ما د سورې فاتحه کې ډېره زیاته واړوله راواړوله. ګنې ما دا یو درس کې تاسو ته ویلی شوه، خو دا ورځې چې مې پکې تېرې کړې نو د دې دو وجې. یو دا ده چې دا خبره په خپل ځای رښتیا ده چې اهل سنت چې کوم د زړې عقیدې دعویدار دي هغوی د قرآن شریف سره هغومره عملی محبت د زده کړې کوشش نه کوي څومره چې د دې حق دی. تاسو کې به څوک داسې نه چې د شپې قرآن شریف راغیستی چې موږ د سورې فاتحه ګورو، که سبا رانه استاز تپوس وکړي او یا اسې موږ د پکار دي چې کوم ځای نه پکې ګران دي، کم باندې موږ په خپله پوهېدی شو، په کومو څیزونو کې د استاد نه تپوس پکار دی. تاسو به ټیک خیالي به ملګرو کتلي او دا نور کتابونه څومره چې دي دا علوم عالیو چې کوم درجات دي دا به کتلي، خو قرآن شریف به نه وي کتلی. نو دا ډېره بدقسمتي ده که نه. پکار دا چې بنده را پاڅېږي اول قرآن وګوري او اوده کېږي نو اول قرآن وګوري. برحال قرآن چې څوک نه مني دا هم د اسلام نه خارج دی. څوک چې احادیث نه مني، سنت رسول نه مني، دا هم مسلمان نه دی. دا منل ضروری دی ښه. او باقی تقلید د دې حکم څه دی؟ تقلید فرض دی، واجب دی، سنت دی، مستحب دی، د چا دپاره دی؟ نو یو خدای یاد ساتئ چې زه دا یو مستقله موضوع ده انشاءالله د را روانو چې کوم سورې بقره ده دې کې به درته د دې حکم بیانومه. د تقلید چې کوم واقعي مفهوم دی، واقعي مفهوم، صحیح معنی، صحیح تعریف، دا تاسو چې کوم یاد دی درته که نه، دا اخذ قول الغیر من غیر دلیل، اخذ قول الغیر من غیر ان یعرف دلیله. داسې چې کوم الفاظ د تقلید دي په تعریف د تقلید کې، دا کم تقلید دی، دا کم تقلید دی. د دې وضاحت به درته کوم، لیکن هغې دپاره ضروري ده چې تاسو ذهني حاضر وئ او د یادېدو په تلاش کې وئ چې موږ دا څیزونه یاد کړو. دا یو نکته زمونږ دا ملګري اکثر سوچ دا کوي چې ما ته مې د پلار نه جومات پاتې شوی دی یا زمونږ کلي کې جومات دی، بس دومره پکار ده چې دا جومات راټینګ کړمه. نو بیا ګورې خدای پاک هغې له هغه جومات هم ورنه کړي. دا سوچ مه کوئ، دا سوچ کوئ چې زه به د خپل وخت راضي جوړېږم، د خپل وخت غزالي به جوړېږم. الناس ناس والزمان زمان،
زمانه هم هغه زمانه ده، انسانان هم هغه انسانان دي. خو نن انسان ولې کمزوری شوی دی؟ زمانې ته ولې بد نسبت کوي؟ ځکه انسان خپل قدر و قیمت نه دی پیژندلی، محنت نه کوي تعلیم. 24 घंटे کې شاید زما خیال دی چېرته घंटा محنت کوي، 23 घंटे د دې همداسې عبث تېرېږي. نو په دې وجه باندې ګنې هېڅ فرق نشته. الناس ناس والزمان زمان. د نعمت نم امام غزالی جوړېدی شي، ظفر ګل نم جوړېدی شي، د صدیق صاحب نم جوړېدی شي، د دې ټولو نه جوړېدی شي. شرط پکې دا دی چې محنت وکړي او په طریقه باندې. نو ګورئ نن درته د بسم الله د سورې فاتحې ترجمه کومه. ترجمه ځکه علوم پکې نه خلاصېږي، نو کاش کې خلاصېدی. یو دا خپل منځ کې چې بنده ناسي څوک مقابل وسنۍ به خیري، خو چې کله بنده خوا کې اوسه بل تربور ناست دي که نه، نو بیا دا مولین ښه درس کوي. نو موږ یو ځای کې تفسیر پړاوه، نیم وخت به زما و نیم وخت د بل چا و. نو بیا خو هر یو کس خپل ملاتوب ظاهروي. نو ما 3 هفتې په دې بسم کې تېرې کړې وې. دا بسم الله نه، بسم 3 هفتې. نو بیا هغه زمونږ یو ملګری دی ډېر مهربان او سچ او پکا سنی، سید سلطان روم باچا صاحب مد ظله العلی تانی، هغه به استاد ته شکایت وکړو چې استاد جي دی خو اوس بسم الله نه دی، بسم نه نه دی وتلی، او 3 هفتې زمونږ وشو، دا به مخکې به څنګه وایي. نو بیا هغې نه پس مې تفصیل شروع. نو سورې فاتحه چې بنده کلک وایي که نه، خو کلک طالباني، نو دا یو کال پې لګي. یو کال ثابت سورې فاتحې باندې. د پنجپیر مولا صاحب به ویل وایي زما سره چې څوک د سورې آل عمران پورې قرآن ووایي او هغه به خامخا پنجپیری کېږي. ما وایي چې څوک زما سره سورې فاتحه ووایي هغه به سني کېږي، هغه به پرېږدي. سورې فاتحه چې راسه ووایي، خو چې ویې وایي که نه، خو چې دلته راشي او خالي او ذهن ناست وي، ناست دلته وي او ذهن یې بل چرته وي، نو دا خو نه پوهېږي داسې. نو زه درته نن د دې سورې فاتحې ترجمه کومه، کوشش وکئ یاد یې کوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. هلته وګورئ که نه سورة الفاتحة مکیة. سورت فاتحه مکی سورت دی. بس ډېر اسانه خبره ده. مطلب یې دا دی چې قبل الهجرت نازل شوی، د مکې نه مدینې منورې ته د هجرت نه وړاندې سورې فاتحه نازله شوې ده، او وروسته هم نازله شوې ده کله چې حکم د تحویل د قبلې راغی. خو لکه د صورت په مکیت او مدنیت د دې معیار نزول قبل الهجرت دی، چې کوم مخکې نازل شوی نو هغه مکی دی، د هجرت نه بعد چې نازل شوی نو هغه مدني دی. بسم الله الرحمن الرحیم. دې کې خو بلها تحقیقات دی مختلفو جهتونو نه. برحال ما تاسو ته هسې یو جلکونه ملکونه ښودلي دي، ځکه چې راته پته ده تاسو دومره شایقین نه وئ چې زده یې کوئ. نو زه به ترجمه درته کومه. بسم الله، د الله د نوم په مدد سره شروع کوم. د الله د نوم په مدد سره شروع کوم، یا په برکت د نوم د الله سره شروع کوم. الرحمن بے حدا مهربانا، الرحیم نهایت رحم والا. الرحمن بے حدا مهربانا، الرحیم نهایت رحم والا. کم کسان وایي لفظي ترجمه، نو دا لفظي ترجمه کې یو شعر تکړه دا به ډېر ښه ښه. الحمدو ټول تعریفونه، الحمدو ټول تعریفونه لله خاص الله لره دي، خاص الله لره دي. نور تعبیرات هم د دې ترجمه کېدي شي، ګڼ تعبیرات.
الحمد ټول تعریفنا لله خاص الله لره دي، خاص الله لره ثابت دي. رب العالمین مالک د خلائقو، رب العالمین مالک د خلائقو دا صفت دی د الله. الرحمن بے حدا مہربانا، الرحیم نہایت رحم والا، مالک یوم الدین مالک د ورځې د قیامت. دین د قیامت د نومونو نه یو نوم دی. ایاک نعبد خاستا عبادت دی وکړو، دا د الله نه دعا د التجا ده. رب خپل بندگی را نه واخله، ځکه عبادت حقدار صرف تی نو چې تی نو الله منګه د شرک نه وساته، ځکه د بل چا عبادت کول دا شرک دی، د چا عبادت کول شرک دی، نو الله د شرک نه وساته. ایاک نعبد خاستا عبادت دی وکړو، خاستا عبادت دی وکړو. دا وکړو کې ګورې هغه منګه او هر څه خبره پکې راله ښه، یعنې که ظاهروي پکې نو هم ټیک ده. ایاک نعبد مونږ د خاص تا عبادت وکړو، مونږ د خاص تا. تاسو کو مخکې دې ترجمه یاده کړې وه چې مونږ خاص تا عبادت کوو، نو ما عرض وکړو چې دغه ترجمه په ډېرو وجوهو سره درسته نه ده، خو وجه ظاهر یې څه ده چې دا دعا ده. څه ده؟ دا دعا ده، تعلیم المسأله ده. نو چې کله دعا شوه او تعلیم المسأله شوه، نو دا شوه د قبیلې د انشا نه، نه د قبیلې د اخبار نه. نو تاسو به خبر نه ورکوئ الله له د خپل عبادت او بندګۍ، الله پوهیږي په خپله باندې ستا په عبادت او بندګۍ باندې. ته به د الله نه دعا غواړې چې ربه زه دې صرف ستا عبادت وکم، ما د خپل ځان د عبادت نه د بل چا عبادت ته مه اړوه، د بل چا عبادت ته مې مه ګرځوه. دا د ایاک نعبدو ترجمه ده. دا زده کوئ استادانو، کیدای شي ستاسو ذهنونو کې بل شان ترجمه پراته وي، ځکه موږ چې کوم ماحول کې پاتې کیږو دا دیوبندي زده او دیوبندي جراسمو نه آلوده ماحول دی. دې کې ښځو ته، بوډاګانو ته، سړو ته، ماشومانو ته، سکودینو ته، کالجینو ته، ډاکټرانو ته، بدماشانو ته، هر چاته یو نه یو حوالې سره دغه دیوبندي جراثیم لګېدلي، او هغه څیزونه د دوی فطرت ثانیه جوړ شوی. حقه خبره کله چې واوري نو هغې ته ډېره ناشنا لګي چې یاره اوس پورې خو دا شی اوس دا څنګه راغی. نو دا ستاسو فرض دی درسته ترجمه، صحیح ترجمه. ایاک نعبدو منگ د خاص تا عبادت اکو، منگ د خاص تا عبادت اکو. و ایاک نستعین او منگ د خاص تا نا مدد اغاڑو. و ایاک نستعین او منگ د خاص تا نا مدد اغاڑو. دا دے مطلب دا دے یا اللہ دعا دا کنا. ایاک نستعین کے دا مستعین سغواڑی دا غواړي چې الله منګه د خپل درا بل در تمو دروا، زمنګ حاجتونه ته پورا کا، زمنګ مشکلات ته پورا کا. و ایاک نستعین او خاص تا نه دی منګه مدد وغواړو. دا و ایاک نستعین خاص تا نه دی منګه مدد وغواړو د دې چې کوم واقعي تشریح ده او حق تفصیل دی د دې. زما خیال دی دې وخت کې چې څومره ترجمې تاسو ګورئ، بد قسمتۍ نه هغه طرف ته څوک التفات هم نه دی کړی، التفات توجه هم نه ده کړې. کتابونو کې شته، تفاسیرو کې شته چې کوم محققین علما دي، مفسرین دي، هغوی د دې دغه تشریح کړی ده چې استعانت څه شی دی. استعانت، معونت، استطاعت دی. څه دی؟
استطاعت ته. نو استطاعت په څه کې؟ استطاعت په څه کې؟ برحال انشاءالله که زندگی باقی وه سبانی درس که وو نو زه به درته ایاک نستعین باندې د دې هغه تشریح چې کوم مفسرینو خپلو تفاسیرو کې کړې ده او په دې وخت کې دا مترجمین چې کوم کسان ترجمې کوي دی هغې طرف ته 1% هم نه ځي او غلط تشریح کوي و یا رسول الله ویل شرک دی. ځکه ایاک نستعین کې ته څه وی چې یا الله من خاص تا نه مدد غواړو او بیا وی چې یا رسول الله. نو اوس دوی مخکې نه ماحول محنت کړی 100 کاله باندې 100 کاله مدت کې محنت کړی دی د خواصو د عوامو د پیرانو د شیخانو د تبلیغینو د مزدورانو ذهن یې جوړ کړی دی چې یا دپاره د مدد راځي. نو 100 کاله پس ورته خبره ډېره اسانه شوه. اول یې په دې محنت وکړو چې یا دپاره د مدد ده. اوس وایي و ایاک نستعین نو بس خبره ورته اسانه ده چې ایاک نستعین معنا خو دا ده چې موږ خاص ستا نه مدد غواړو او ته وایې چې یا رسول الله. نو یا رسول الله ولې وی او هغې وایي یا خو څه دپاره راځي؟ قریب دپاره راځي که بعید دپاره راځي؟ هغې څه وایي؟ منکرین څه وایي؟ حاضر دپاره راځي. دیوبندیان وایي یا دپاره د حاضر راځي یا دپاره د حاضر. خو زه به دومره ویم چې خدای پاک دی دی دا خولې نه دي پالج دی پې الله راولي. تاسو به په نهمیر کې کتلي که نه؟ نهمیر کې به هم کتلي چې اصل کې یا کومه چې دا قریب دپاره هم استعمالیږي بعید دپاره هم استعمالیږي. قریب دپاره هم استعمالیږي بعید دپاره هم استعمالیږي. دلته د یا په استعمال کې د اصل وضعي لحاظ نشته چې معنا اصلي وضعي د دې قریب ده که بعید ده د هغه لحاظ پکې نشته. استعمال لحاظ سره یا څه دپاره ده؟ استعمال یې چا دپاره کېږي؟ قریب بعید دپاره کېږي. نو دا دروغ نه وایي دیوبندیان اهل حدیث دیوبندیان دروغ وایي. دا یا د دیو د کور کتاب نه دی د کور لفظ یې نه دی. نو دوی د ځان نه داسې قصې کوي د ځان نه حقایق بدلوي. دا معنا نه ده چې موږ خاص تا عبادت کوو. نه بیا خو داس قبیله اخبار شو که نه؟ الکانو از قبیله اخبار شو. دا انشاء ده ښه. صحیح ترجمه څه ده؟ درسته ترجمه څه ده؟ و ایاک نستعین او موږ د خاص تا نه مدد غواړو. خاص تا نه ای الله موږ نه د بل چا نه مدد غوښتو ته مه محتاجه وه چې د بل چا نه مدد وغواړو. او دا د الله مدد دی. دا د چا مدد دی؟ دا آلات او اسباب ته چې حج له ځې او پیسې دله الله درکړي، آلات د تجارت یې درکړي، اندامونه یې روغ درکړي، سورلی واخلي هغې باندې سور شي. دا اسباب د مدد تا ته څوک میسر کوي؟ الله. د استعانت مطلب دا دی. خو سبا به ته دې باندې وضاحت کوم ښه دا ځان څه ولیکئ. دې کې به 2 مذهبونه هغه به درته بیانوم چې چا نه دي بیان کړي تاسو ته. و ایاک نستعین او موږ د خاص تا نه مدد غواړو. اهدنا روان کې منګه الصراط المستقیم په سیده لار باندې. اهدنا روان کې منګه په سیده لار باندې. صراط الذین دا صراط مستقیم صراط موصوف دی، مستقیم صفت دی ویلي مې درته مفعول به ثانی ده د اهدی دپاره. او دا صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دا ټول د صراط المستقیم نه بدل دی. او به دا غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دا معطوف علیه دا صفت دی دپاره د الذین او یا د هغې د بدل دی. نو دا بدلیت یې ډېر اولا دی
او صفتیت هم صحیح دی، لیکن دلته دا غیرو په معنا د الا باندې صحیح نه دی. دا منکرین کېدای شي تاسو هم دغه ترجمه یادوي، نه لار دغه کسانو وایي درته که نه، نه لار دغه کسانو. دا نه لار دغه کسانو چې وایي که نه، دا د الا استثنایي معنا ده. څه معنا ده؟ د الا استثنایي معنا ده. او الا په معنا د الا استثنائیه کې حقیقت دی، او غیرو په معنا د غیرو صفتی کې حقیقت دی. نو کله چې یو لفظ تر وباسې د خپل معنا نه په بله معنا کې استعمالې، کله به استعمالې چې هلته محظور موجود وي، محظور شرعي وي، عقلي وي، عرفي وي، څه وجه وي که نه؟ دلته څه وجه ده؟ هیڅ وجه پکې نشته. دا مولین اوزګار شوي دي ښه، چې دلته د الا کومه معنا کوي؟ د الا استثنایی معنا کوي. د الا استثنایی معنا درسته نه ده. دلته غیرو خپل صفتی معنا کې ده، او خپل صفتی معنا کې درست ده. نو چې صفتی معنا کې درست ده، نو په معنا د الا باندې اخیستل درست نه دي. پوهېږئ تاسو ګورئ د دې شیخ عبدالسلام سے په ترجمه کې الا استثنایی معنا اخیستې، الا غیرو صفتی والا معنی نه ده اخیستې. هغې ته به تپوس کوئ چې دا لفظ خپله معنا کې حقیقي معنی څه ده، او د غیرو معنا حقیقي څه ده. غیرو په معنا د الا باندې اخیستل، الا په معنا د غیرو باندې اخیستل، دا به کله اخلي چې کله عذر موجودي، محظور موجودي، مانع موجودي. دلته څه مانع موجود دی؟ نو که نه دی موجود نو ولې اخلي؟ دا داسې شیخان دي ښه چې نوم یې پوره پاکستان کې نه زیږي. هلکه تاسو پوه شوئ پې بیا چې دا صفت دی نو موصوف الذین دی، اخو معرفه دی. غیري او شان او مثلو د وجه د توغل فی الابهام نه معرفه نه ګرځي، نو دا معرفه نه دی. نو موږ جواب کړی و که نه چې غیرو کله معرفه نه ګرځي؟ چې کله بین ضدین نه واقع شوی، د تقابل چې کوم خاص قسم دی، ضدین په مابین کې نه واقع، ضدین په مابین کې د ضدینو مخصوصینو په مابین کې نه واقع شوی. نو هلته هغه غیرو کم غیرو وي، هغه به نکیرهی. او چې کله دا غیرو په مابین د ضدینو مخصوصینو کې واقع شي، نو بیا هغه صحیح معرفی. یوی دا جواب دی. او دویم جواب مې څه کړی؟ څه جواب مې کړی ولکانو؟ چې اسم موصول په څو معناګانو باندې راځي؟ جنسی، استغراقي، عهد خارجي، عهد ذهني. موږ په کې تعبیل وکړو که نه؟ الذین په کوم معنا باندې والو؟ په معنا د عهد ذهني باندې. نو هغه به نکیره شي، او غیرې دې هم نکیره شي. نو نکیره صفت دپاره نکیرې واقع کېږي که نه واقع کېږي؟ درست نه شو؟ غیر المغضوب علیهم معنا به هم د دې کوو ښه، معنا خو هم ګرانه ده که نه، صفت والا معنا. صراط الذین لار دغه کسانو انعمت علیهم چې تا په انعام کړی دی، غیر المغضوب علیهم چې نه دی غضب شوی په هغوی باندې، چې هغه څه دي؟ یهودین دي ښه، څو دي؟ ولا الضالین او نه ګمراهان دي. خو ځان له یهودین نه او ځان له نصارانو. تمام مغضوب علیهم او تمام ضالین هغه هر چا کې چې وي د هغې نه پکې پناه ده. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد لله.